اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویور تاسو ټول ته په خپل چینل کې خوش آمدید وایم ډیر ویورز څنګه چې تاسو ته معلومه ده مونږه د کلاس 8 ساينس شروع کړو په دې سلسله کې مونږه یونټ نمبر 4 ته راورسېدو بایوټیکنالوژي نو راځي چې یونټ نمبر 4 ډیسکس کو اوکې یونټ نمبر 4 کې بایوټیکنالوژي وایي ستا پس آسان الفاظو کې که زه تاسو ته ژوندي څیزونه استعمالول د انسان د خپل فایدې دپاره دې عمل ته څه وایي بایوټیکنالوژي سټارټ اخلو د اپلیکیشن اف ماډرن تکنیک ان ویچ the application of modern technique in fields like engineering and medicine is called biotechnology. انجینیرینګ او د ادویاتو په شعبه کې جدید طریقې استعمالول دې ته بایوټیکنالوژي وایي. Biotechnology include a broad range of technologies that employ living organisms or part of them to make diverse product. Biotechnology مختلف مصنوعاتو د جوړولو لپاره یعنی د مختلفو مصنوعاتو د جوړولو لپاره د زناورو یا د زناورو حصې استعمالي. فار ایگزامپل مثال کې طور پر ډرگز ادویات شو، نیوټریشنل کمپاونډز غذایی اجزا چې ورته وایي، د دې علاوه انوایرمنټل فرینډز کیمیکل ماحول دوست کیمیکل چې ورته وایي. اینڈ بایوفیل کین بی پروډیوس تھرو بایوټیکنالوژي او بایوفیل داسې انرژیز چې هغه مونږه د ژوندو څیزونو نه تیار کړو لکه میتین ګیس چې کوم کم ګوبر ګیس چې ورته وایي د غوښیانو د غواو د غوښیانو نه تیاریږي. نو بایوفیل چې کوم دی دا کین بی پروډیوس تھرو بایوټیکنالوژي. بایوفیل د بایوټیکنالوژي په ذریعه تیاریږي. تاسو دې څه ویلی شئ مثال के तौर पर ادویات غذائی اجزا माहौल दोस्त केमिकल और बायोफ्यूल्स बायोटेक्नोलॉजी के ज़रिए तैयार किया जा सकते हैं. بیاوی बायोटेक्नोलॉजी इन द फील्ड ऑफ फूड एंड एग्रीकल्चर. اولنې چې کوم زموږ ټاپک دی چې बायोटेक्नोलॉजी ان د فیلډ آف فود د خوراک په فیلډ کې او دغه شان دي د زراعت په فیلډ کې کوم کارونه کړي. وایي چې د انکریزینګ هیومن پاپولیشن نیډ های ییلډ آف ملک मीट सीरल फ्रूट वेजिटेबल. बढ़ती हुई इंसानी आबादी को दूध गोश्त अनाज फल सब्जी वगैरह की ज़्यादा पैदावार की ज़रूरत है. बायोटेक्नोलॉजी हैज़ हेल्प्ड फार्मर टू इम्प्रूव क्वालिटी ऑफ देयर एनिमल एंड क्रॉप्स इन मेनी اسپیکټس. بایوټیکنالوژي چې کومه دی د زمیندارانو لپاره د خپلو ځناورو او د شان د فصلونو معیار ښه کولو لپاره چې د ډیر شی مدد کړی دی. Genetically modified animal are produced to produce more milk and meat. جنیټیکلی موډیفاید ارګانیزم تیار شو دی هغه ارګانیزم زیات شو ده او زیاته غوښه پیدا کوي. جی ایم او څه ته وایي په دې باندې لږ بحث کوو. جنیټیکل موډیفاید ارګانیزم آر پلانټس animal bacteria or viruses that have been genetically changed by scientists using DNA from organism. دې ته جینیاتي طور پر تبدیل شده جاندار هم وایي په اردو کې او په انګلیش کې ورته جی ایم او وایي. لکه داسې ځناور چې د هغې په ډي ان اے کې د بل ارګانیزم د ډي ان اے څه حصه وي نو هغې ته موږ څه وایو جینیټیک موډیفاید ارګانیزم وایي. نو جینیاتی طور پر تبدیل شدہ جاندار جی ایم او وہ پودے ہوتے ہیں وہ جانور ہوتے ہیں وہ بیکٹیریا ہوتے ہیں یا وہ وائرس ہوتے ہیں جنہیں سائنسدانوں نے کسی اور جاندار کے ڈی این اے کا استعمال کرتے ہوئے جینیاتی طور پر تبدیل کیا ہوتا ہے. نیکسٹ جی ایم اوز آر کامنلی یوز ان فوڈ پروڈکٹس. جی ایم اوز عام طور پر د خوراک په مصنوعاتو کې استعمالیږي. نیکسٹ دې نه پس وایو Major staple crops are often deficient in some of the nutrient required in human diet. په اهم فصلونو کې اکثر د انسان چې کومه د غذا چې کومه ضرورت وي هغه پکې پوره نه وي. لکه انسان ته چې پر خوراک کې کم سیزونه وي هغې کمې پکې راځي. Thus mineral deficiency disease are widespread especially in poor population across the globe. د دې په وجه چې کومه معدني اجزا چې کومه د هغې چې کومه کمې د هغې د وجې نه چې کومه پیدا کېدو والا بیماریانې خاص کر په غریبو آبادیانو کې هغه ډېرې عامې mineral deficiency disease ورته وایي. لکه مثال کې آیرن ډیفیشنسي انیمیا هیز سیویر کنسیکوینس فار هیومن هیلث. د آیرن د کمی د وجې نه
چې کومه پیدا کېدو واله د اینې کمی د دې د وجې نه انسان صحت ډېر زیات خرابېږي. ورکینګ ابیلیټي اینډ کوالټي اف لایف، دغه شان د کار کولو صلاحیت د انسان ګډوډ شي، د ژوند چې کومه معیار دی هغه هم ختم شي. آیرن ډیفیشنسي انیمیا هیز سیویر کنسیکوینسز پر هیومن هیلث، چې کله د آیرن کمی راشي نو هغې د وجې نه انیمیا راشي او د هغې د وجې نه انسان په صحت باندې ډېر غټ اثرات دي. ورکینګ ابیلیټي خراب شي او د شان کوالټي د لایف څه شي هغه ګډوډېږي. Rice is one of the most important staple food for a large part of the world population. چاول چې کوم د دنیا د دې غټې آبادۍ لپاره د ټولو اهم په بنیادي خوراکونو کې یو خوراک دی. Therefore, biotechnology approach have targeted at increasing iron content in the rice grain. د دې د وجې نه بایوټیکنالوژي والي چې کومه دي هغوی کوشش کوي چې داسې چاول موږ پیدا کړو چې په هغې کې د آیرن چې کومه مقدار یې هغه زیات وي. د دې لپاره دوی کوشش کوي. Biofortification of wheat include new varieties of wheat with higher iron and zinc content in wheat grain. د ګندم یعنی غنم چې کومه دي په دې کې که بایوټیکنالوژي استعمال موږ وګورو نو په دې کې داسې کار کړی دی چې په دې کې آیرن او زنک والا وریجې راویستي دي چې په دې کې د آیرن او زنک چې دی نو دا ډېر وي. ډوینو ته وګورئ. The cultivation of genetically modified cotton and maize in Pakistan has significantly increased the yield of these crops. په پاکستان کې یو کاټن شو او بل زموږ سره څه شو میز. د دیو چې کومه کاشت دی د دیو پیداوار چې کومه دی په دې کې جیموس پیدا شو دي. د هغې د وجې نه زموږ سره د دې فصلونو په پیداوار کې انتهایی اضافه راغله. पाकिस्तान में जीनियाती तौर पर तब्दील शुदा कपास और मक्कई के काश्त ने इन फसलों की पैदावार में नुमाया इजाफा किया है. नेक्स्ट पदे पसी दे जमुंग सरा एज ओबेसिटी rates climb to epidemic level. د موټاپن چې کومه بیماری ده یا ساتي دا بیماری تقریبا 70 رسیدله اپیډمیک لیول ته، یعنی دې ټوله دنیا راګیره کړله. بایوټیکنالوجي is helping to create a new generation of healthy oils from soybean. بایوټیکنالوجي والا داسې کوشش کوي چې موږ داسې تیل ساز کو د سنه د سویابین نه، د دې نه علاوه کینولا آیل پکې راوتي دي، سنفلاور نه تیل راوباسو. These oil are free of such fats. په دیو کې دا فیټ چې دی د دوی کمی وي that can rise cholesterol and contribute to heart disease. د کومو تیلو د وجې نه چې د انسان وجود ته د زړه بیماریانې او دغه شان کولیسټرول لیول چې دی هغه سیوا کیږي. In some cases په بعضې کیسونو کې بایوټیکنالوجي can improve a food by removing an allergen. بعضې داسې خوراکونه دي چې هغه داسې تیار شوي دي چې په هغه کې الرجي نه کاز کوي. Children with food allergy are particularly vulnerable to effects of allergen. زیاتر چې د ماشومانو کومه خوراک د هغې د وجې نه الرجي کاز کیږي. Biotechnology scientists are working to isolate the scientific protein that trigger allergic reaction and modify the food so as they eliminate the health risk. Biotechnology کوشش کوي چې د الرجي خوراک الرجن والا چې کومه خوراکي په دې کې هغه پروټین چې هغه الرجي کاز کوي نو چې هغه ته لري. ډوینو ته وګورئ. وایي genetically modified sheep produce human clotting factor in her milk. یو GMOs ګډه راوتې ده او دغه ګډه چې دی کلاټینګ فیکټر پیدا کوي، د وینې د ودرولو لپاره کیمیکل پیدا کوي په خپلو شودو کې. This clotting factor help person suffering by hemophilia. د سره لپاره بیا علاج د هیموفیلیا یو داسې بیماري ده چې په دې کې وینه نه ودرېږي. بیا وایي فرمنټډ فوډ، دې ته خمیر شده غذا یې وایي چې په کوم څیز کې فرمنټیشن شوی. فرمنټیشن مونږ ویلو چې کله زموږ سره ګلوکوز بدل شي لیکټیک اسید ته یا بدل شي څه ته ایتانول ته نو دې ته فرمنټیشن وایي. مخکې کلاس کې مونږ ویلي. وایي کین یو لیس سم فرمنټډ فوډ کامنلی یوز ایټ هوم. وایي تاسو څه څیزونه یا داسې خوراکونو نومونه ښودی شئ چې هغه په کورونو کې فرمنټ دي او په کورونو کې استعمالیږي. Although biotechnology is a new discipline,
اگر چې بایوټیکنالوژي یو نوې شعبه ده. Human began using microorganism as early as 4000 BC for making vinegar, cheese, yogurt. خو انسان چې کومه مایکرو ارګانیزم لکه سرکه شوه په دې کې مایکرو ارګانیزم استعمالیږي. پنیر چې دی دا د پخوا نه شروع دي، په دې کې مایکرو ارګانیزم دغه شانې ماسته شو. د دې په سادولو کې د مایکرو ارګانیزم ډیر رول دی او دا 420 مخکې شروع شو ده. Preparation of traditional fermented food is more complex and time consuming. چې کومه دا په روایتي طریقو باندې خلک دا ماسته او دغه شانې دا پنیر او دغه شانې دین علاوه سرکه سازي، دا یو پیچیده عمل دی او ډیر وخت غواړي، ډیر ټایم غواړي. With the rapid progress in biological science, it has been possible to gain a better understanding of the way microorganisms perform fermentation process. کله چې وی وخت تیرېدو نو بایولوژیکل ساينس کې چې نو په دې کې ترقی رااله او چې کوم بایوټیکنالوژیسټو هغه یو پیژندل چې څنګه په ښه طریقه د مایکرو ارګانیزم د فرمنټیشن عمل کوي او د هغې په ریزلټ کې مختلف پراډکټ سازيږي. فرمنټډ فود کین بی obtained from خمیر شده چې کومه غذاګانې هغه مونږه لاندې دا چې مونږ حاصلولی شو یا د دې سیزون نه حاصلولی شو، د ملک نه حاصلولی شو، د فروټ نه حاصلولی شو، د دې نه علاوه زموږ سره ویجیټیبل نه حاصلولی شو، د دې نه علاوه زموږ سره نیکسټ لیګیوم نه حاصلولی شو، د میټ نه حاصلولی شو، and the next one is meat د دې نه موږ حاصلولی شو. How's probiotics and prebiotics? Probiotics are made of good bacteria that live in your gut and help you to improve your health and wellness. Probiotics دا داسې کیمیکل دی چې دا موږ د ښه بکټیریا دا مشتملي are made of یا دا سازیږي. Probiotics are made of good bacteria دا د ښه بکټیریا نه سازیږي او دغه ښه بکټیریا that live in your gut دا زموږ په کولمو کې اوسیږي and help you to improve your health او دا زموږ صحت چې دی نو هغه ښه کوي and wellness او موږ د بیمارۍ نه بچ کوي، خم ساتي. प्रोबायोटिक्स अच्छे बैक्टीरिया पर मुश्तमिल होते हैं जो आपके आंतों में रहते हैं और आपकी सेहत और तंदुरुस्ती को बेहतर बनाने में मदद देते हैं. प्रीबायोटिक्स हेल्प इन द ग्रोथ ऑफ प्रोबायोटिक्स इन योर डाइजेस्टिव सिस्टम. प्रीबायोटिक्स دا ساسو چې کومه ډایجسټیو سیستم دی په هغې کې د پروبایوټکس نشنما کوي. یو پروبایوټکس دی بل پریبایوټکس دی. پروبایوټکس دا ښه بکټیریا دی زموږ په باډۍ کې، صحیح شوه. او پریبایوټکس دا هغه کیمیکل دی چې هغه د دې سیزونو څه کوي، د دې گروث راولي. ټومیټوز شو، اونین شو، گارلک اوږه چې ورته وایي، بنانا وغیره، ټماټر، پیاز، لہسن، کیله، لوبیا وغیره، دا زموږ سره هغه کیمیکل دی چې دا څه سیوا کوي، پروبایوټکس. نیکسټ with the targeted alteration of genetic material of the yeast and bacteria used in fermentation has improved their fermentive qualities. وی په ایست کې خمیره چې ورته یو بکټیریا په دې په ډي ان اے کې موډیفیکیشن ساینټسټو راوستی دی، د دې د وجې نه دوی فرمنټیشن ډیر کوي او ډیر پروډکټ موږ له راکوي. ماډرن بیکینګ پروسیس ټیک ایډوانټیج اف امپرووډ سیریل ګرین ان یوز اف سپیسیفیک انزایم فرام ایسټ. اوسنۍ چې کومه د بیکینګ پروسیس د پخلي کوم عمل دی، کیکونه دا مختلف سیزونه چې دی پې سازیږي. ټیکس ایډوانټیج اف امپرووډ سیریل گرینز. دوی پیدا اخلي د امپرووډ کم سیز کې چې ترقي شوي سیریل گرین. سیریل گرین مین هغه گرین غنم او جوار دې ته موږ سیریل گرین وایو. اینډ یوز اف سپیسیفیک انزایم فرام ایسټ. او د دې نه علاوه مختلف انزایم د ایسټ نه راغستي او هغه انزایم چې کومه دي هغه استعمالوي او د دې نه دا سیزونه سازوي، دا کیکونه، دا ډبل روټۍ وغیره. Biotechnology is useful in the isolation and production of enzyme used directly in food processing. بایوټیکنالوژي په دې کې هم کامیاب شو ده چې دوی را جدا کړي او پیدا کړي دي هغه انزایم مونږ ویلو چې کومه زموږ په باډۍ کې یا د لیوینګ ارګانیزم په باډۍ کې یو عمل څه کوي، سپیډ اپ کوي. د دوی په راجدایي کې او د دې په پیداوار کې چې دی دوی سره کامیاب شو دي او دغه انزایم چې دی دا ډایرکټلی استعمالیږي د خوراک په سازولو کې. For example, the enzyme amylase affect the texture and freshness of bread dough.
ایمایلیز یو انزایم دی را جدا کړی. دغه انزایم چې دی دا څه شکل کوي، دا چې کومه دی ډبل روټۍ دا څه شکل کوي، دا زموږ سره په دې کې فرشنس ساتي او بل دا چې دی نو تازه ساتي او د دې نه علاوه د هغې ټیکسچر، ذایقه، ساخت برابر ساتي. GMO yogurt is produced by GM lactic acid bacteria. یو قسمه ماسته دي د هغې نوم دی GMO yogurt. دا د GM lactic acid bacteria په ذریعه سازیږي. These bacteria are very beneficial for the health of the digestive system. دا د digestive system د صحت لپاره ډیر ضرورت لري. Many lifelong digestive disease can be easily treated by consuming this yogurt daily. ډیر شي د هاضمې بیماریانې دي، دغه بیماریانې چې کومه دي د دې مستو د استعمال سره ختمیږي. GMO cheese is produced. یو بل پنیر احساس کړی دی GMO cheese by using an enzyme. د هغې نوم سره یو انزایم په دې کې استعمالیږي او د هغې نوم دی کایموسین required as a clotting agent. د هغې د وجې نه دا کایموسین چې دی دا د یو کلاټینګ ایجنټ په طور کار کوي، وینه ودروي. This enzyme was traditionally obtained from the poor stomach lining of young cows. دا چې کومه انزایم دی، کومه یو کایموسین، دا یې چې دی حاصل کړی دی د بیچله نه، بیچله سخی چې کوم ورته وایي، دې کې زموږ سره یو د سټوریج لپاره معدی ریومن ورته وایي، د دې نه علاوه زموږ سره بل د هاضمې لپاره 4 قسمه معدې، نو د 4مې معدې نه چې دی دا حاصل کړی د کالوز، د دې بیچلې د معدې نه دا را حاصل کړی دی. Next, the way biotechnology is helping to solve food related issues of human include. biotechnology چې کومه دی دا په مختلفو طریقو د انسان سره مدد کوي. fast growing plant and animal، د دې د وجې نه بوټي او دغه شانې انیمل د هغوی تعداد زر سیوا کېږي. disease and drought resistant food crop، داسې فصلونه احساس کړي چې هغه قحطسالۍ ته، د اوبو کمۍ ته resistant پیش کوي. increase supply of food with reduced cost and longer shelf life، د خوراک سپلایي سیوا کړله او دغه شانې قیمت یې وله کم کړی دی او ډېر وخت پورې هغه ته سټور کولی هم شي. most nutritious food، داسې خوراکونه یې راایستي دي چې په هغه کې زموږ سره غذا ډېری. tastier food، ذایقې والا خوراکونه احساس کړي. د دې نه علاوه نیکسټ زموږ سره مزیدار خوراکونه چې ورته وایي. Do you know کې ولیکئ چې food company in Pakistan are using biotechnology on commercial scale for the production of yogurt, cheese, pickles and marketing them throughout the country. پاکستان کې خوراک سازول والا چې کومه کمپنیان دي نو دا ماسته، پنیر، اچار وغیره د دې جوړی او دغه شانې په ټول ملک کې په تجارتي سطح باندې چې دی د دې بایوټیکنالوژي استعمال په پاکستان کې روان دی. میکینګ یوګرټ مسته به څنګه سازوي؟ نو دا خو اسانه طریقه ده، چاله نه ورځي کور کې زنانه نو تپوس وکړئ درته به وښایي. اوس موږ وایو بایوټیکنالوژي ان میډیسن. بایوټیکنالوژي ان میډیسن. ډو یو نو، تاسو ته پته ده someone who have diabetes، چېرته یو کس پته ده چې هغې ته شوګر وي. have you hear that many diabetes patient need insulin injection daily؟ تاسو دا اورېدلي چې د شوګر مریض ته د انسولین ستنې پکار دي. انسولین څه شی دی؟ انسولین از ا هارمون ډیفیشن ان ډایبیټس پیشنټ. دا یو هارمون دی، دا یو کیمیکل دی چې دا د شوګر په مریضانو کې کمیږي. earlier it was very difficult to obtain insulin from the blood of many slaughter animal. په اوله کې با دا چې کومه انسولین دی دا به حاصلاو د سلاټر انیمل د بلډ نه، چې کومه یو ځناور به حلال کړه د هغې د وینې نه به راغېستو. In 1982 a human version of insulin become available to control blood glucose level. په 1982 کې په اول ځل چې دی د دې یو ورجن راغی، یو نمونه یې راغله او هغه د انسان د انسولین مطابق او هغې به بلډ ګلوکوز لیول څه کاوه؟ کنټرول کاوه. شوګر کې صحیح خو د ګلوکوز لیول سیوا کېږي. This insulin was produced by inserting human insulin gene and bacteria. داسې کار یې وکړو چې د انسان چې کومه د انسولین جین دی هغه یې ویوړو بکټیریا ته، هلته د هغې نمبر سیوا شو. This drug is still saving lives today. دا اوس هم ژوند لایفز چې دی څه کوي؟ بچ کوي. In the next few years many may bring inhaled form of insulin. او پر روان دور کې کېدای شي د دې انهیل پام راشي. اوس خو ستن په پام کې میلاویږي، کېدای شي بیا خلک یې انهیل کوي یا د خوراک په طور کې اخلي او یا چې دی نو راکاږي. Other hormone being produced through this process include human growth hormone.
نور هم بایوټیکنالوژي هارمون تیار کړي لکه گروث هارمون بل and thymosin یو بل هارمون دی which can be useful in treating brain cancer چې کومه د برین کینسر دپاره دا ریسپانسیبل دی او دا گروث هارمون ده چې څوک اټیږي نه بیا هغې لی ورکوي. Vaccination is considered to be the most effective method for disease prevention and control. Vaccination هم د بایوټیکنالوژي والا دا د هغوی مرهونې مهنت دی او په دې په وجه موږ بیماریانو محفوظ پاتې کېدی شو. کنټرول هم د بیماریانو راځي. Hepatitis B and COVID-19 vaccine are produced using biotechnology method. د زیړي خاص کر د زیړي بیا ډېرې قسمونه دي هیپاټایټس A B او C. نو د هیپاټایټس B او د کووډ 19 د کرونا وایرس کرونا چې کومه وه د هغې دپاره هم ویکسین چې دی پیدا شوی دی په بایوټیکنالوژي په طریقه. په 1982 کې انسولین بیکم د فسٹ ایور بایوټیکنالوژي میډیسن ټو بی کمرشلایز. په اول ځل مارکیټ ته بایوټیکنالوژي چې دی په 1982 کې څه شی ورکړی دی؟ انسولین یې ورکړی دی. The ways biotechnology will help to improve human health issue include څنګه به چې د بایوټیکنالوژي مدد وکړي د انسان په څه کې د انسان په صحت کې. نو ډایګنوسس اف ډیزیز ان شارټ ټایم بایوټیکنالوژي داسې یو پیډ دی چې د دې د وجې نه بعد تشخیص د بیماریانو ډېر زر کېږي. ډیولپمنټ اف اپروپریټ میډیسن د هغې لپاره به د هغې مطابق سره راوځي دوایانې راوځي. مور ایکوریټ میتھډ اف ډیټرماین کریکټ ډرګ ډوزیج او صحیح طریقه به راوځي د ادویاتو د استعمال او امپروومنټ ان د ډرګس ډسکوري دوایانې به ډېرې ډسکوري کېږي د هغې. بیټر ویکسین ښه ویکسین به راوځي. او جین تیراپي دې ته وایي چې کله په یو ځناور کې یا په یو انیمل کې یا په یو انسان کې یو جین خرابي ته هغه لر کې او بل پکې کېږي دې ته جین تیراپي وایي. Do you know कि many medicine companies in Pakistan are producing insulin and other medicine through biotechnological process. ډیر شی د پاکستان چې کومه میډیسن کمپنیان دي هغه انسولین پیدا کوي او نورې دوايانې د څه په ذریعه د بایوټیکنالوژي په ذریعه سره. لاست ټاپک د اپلیکیشن اف بایوټیکنالوژي. بایوټیکنالوژي د هغوی استعمال. Scientists have found the ways to use biotechnology which will ultimately change the way we live. Scientists معلوم کړي هغه طریقې هغه ښې طریقې په کومه چې بایوټیکنالوژي ښه استعمال شي او د دې د وجې نه به زموږ ژوند څه شي بدل شي. Biotechnology is already contributed to solve issues related to food. بایوټیکنالوژي کوشش کوي چې د خوراک مسایل حل کړي، د زراعت مسایل حل کړي، د ادویاتو مسایل حل کړي، د ماحول مسایل حل کړي. Here are some achievements of biotechnology. بایوټیکنالوژي څه کړي نو هغه اوس موږ وایو. Food produced by the use of microorganisms are more nutritious as they contain essential nutrients like vitamin and mineral. د بایوټیکنالوژي په ذریعه مختلف خوراکونه تیار شوي دي او په دغه خوراک په تیارولو کې د مایکرو ارګانیزم رول دی. اوس د مایکرو ارګانیزم په ذریعه چې کومه خوراک تیار شي نو د هغې فایده دا چې په هغې کې زموږ سره نیوټرین ډېر سیوای لکه ویټامین او بل منرل پکې سیوای. Food produced by fermentation process have better taste and quality and have longer storage life. کومه خوراک چې د فرمنټیشن عمل په ذریعه ساز شي نو یو د هغې ذایقه ښایي او بل د هغې کوالټي ښایي او بل دا د ډېر ټایم لپاره موږ سټور کولی هم شو. More yields of milk, eggs and meat have become possible by using modern techniques. د شودو پیداوار سیوا شوی دی، د انډو پیداوار سیوا شوی دی، د غوښې پیداوار سیوا شوی دی. دا د چا د لاسه؟ د اوسنو بایوټیکنالوژي طریقو د لاسه. Crop resistant to disease داسې فصلونه راویستي دي چې هغوی مزاحمت کوي سطح بیماریانو ته. and harmful insect او بل harmful insect مطلب څه دی؟ نقصاندeh حشراتو ته داسې فصلونه راوتي چې هغه ریزسټنټ پیش کوي. are being cultivated دا کرلی کېږي in most part of the world زیاتر په حصو د دنیا کې. it is helping to solve the food shortage problem of increasing human population. د دې د وجې د خوراک چې کومه کمی دی هغه به پوره شي. many vaccine are in use to prevent infection. د ډېرو بیماریانو د بچ کېدو دپاره بایوټیکنالوژي والا ویکسین راویستي دي. Hormones like insulin and human growth hormone are produced by genetically modified microorganism. په genetically modified microorganism په ذریعه سره انسولین او د شنې growth hormone هم سازیږي. اوس fuel like biodiesel in ethanol are helping to reduce the use of fossil fuel. biodiesel یې راویستي دي، ایتانول یې راویستي دي، د هغې د وجې نه به د fossil fuel استعمال کم شي. To avoid toxic chemical microorganisms are now being used to produce textile dyes. to avoid toxic chemical چې وساتلی شي
خراب کیمیکلونه زمونږ پاپولیشن مایکرو ارګانیزم چې دی اوس استعمالیږي او د هغې په ذریعه ډایز هم تیاریږي رنګونه biodegradable plastic are decomposed by bacteria and fungi so these plastic do not cause pollution داسې پلاستیک یې تیار کړي چې هغه biodegradable دي چې هغه ختمیږي څوک یې ختموي بکټیریا او پنجای نو دا پلاستیک به چې دی الودګي نه پیدا کوي د ځمکې modified microorganisms are more efficient in removing waste from the environment GMOs چې کوم دي دا راوتي دي او هغوی څه کوي مختلف ویست زموږ د ماحول نه ختموي some microorganisms are in use to remove toxic waste from the environment ځینې داسې microorganism دي چې هغه ریموو کوي toxic waste د ماحول نه راځو MCQ side ته the most effective method to prevent a disease is surgery organ transplant vaccination option C is the correct one if a nitrogen fixing gene from cyanobacteria is successfully inserted in plant root cell the plant basically plant root will fail to grow plant root will fix nitrogen plant root will develop cyanobacteria inside plant root will kill cyano option B वकी correct है दाबम nitrogen fixation कई a genetically modified rice variety with more iron content will help to treat anemia option A is the correct one deficiency of insulin in human cause diabetes option A is the correct one which of the following can be used as a biofuel which of the following is the used as a biofuel methane option C is خو ایتانول دلته ورکړی په بوک کې نو تاسو ایتانول ته نښه وکړئ which of the following is not a product of biotechnology polythene insulin human growth hormone thymosin اولنی option A دی polythene a baking process using enzyme from wheat rice corn yeast baking process کې زموږ سره enzyme د څه نه اخیستي دي نو که تاسو دلته وګورئ دلته مونږ ویلو دا انزایم د کالو د سټمک نه دا اخیستي دي خو دلته وګورئ د بر ځای کې the target alteration of genetic material of the yeast and bacteria used in fermentation has improved their fermentive qualities modern baking process take advantage of improved cereal grain and use of specific enzyme from yeast the yeast نه اخیستي دي صحیح شو نو yeast پکې وګورئ option D is the correct one a gene from one organism can be inserted into other one by tissue culture cloning genetic engineering option C is the correct one what could be the advantage of using microorganisms like bacteria to get useful product by genetic engineering bacteria grow at very fast rate bacteria cannot be seen with naked eye bacteria cause infection bacteria die very soon وای څه فایده وای که چېرته مونږ مایکرو ارګانیزم استعمال کړو لکه بکټیریا او د هغې نه پروډکټس چې دی هغه حاصل کړو نو بکټیریا گروث کوي په ډېر په تیزۍ سره د هغې د وجې نه موږ ته به ډېر پروډکټ میلاویږي option A is the correct one the best solution to hereditary disease is د هغوی ښه طریقه ده چې جین تھراپي ولا وکړی شي option D is the correct one دې نه پس به انشاءالله کیمسټري پورشن شروع کوو the periodic table see you in the next video thanks for watching wassalam